السلام علیکم چې په کوم وطن کې آباد او خوشاله اوسې نو زه عمران نن راغلی ابو لیمتا او نور به تاسو عمران وی چې د چا ولیما ده او پلان ما سره او د ترونو نومې سي نو عمران تا سلام وکړه ټولو نه اول خو ټولو کتونکو ته مسلمانانو ته چې څوک یې ګوري اعجاز خان افیشل موږ چینل دی هغې طرف نه ټولو ته دوه سلام نن خوشحالۍ موقع ده خیره سره راغلي یو واده ته شو زمان ما عزوي واده دی پاتو ما ویره واده دی اختر زمان کرنیل ما ویره واده دی او ټولو ته پیملی ته مبارکي وی کوو چې څوک د ګورې ورستو یې ګورې بعد کې ګورې لایف یې ګورې او یې واده طرف نه موږ ټولو ته هرکلی یو او ډېره مهرباني اجاز راغلی دی او تاسو ته به کورې جنګډیر کې خلک به درته وشي دا ویډیو به تاسو نور انجوی کوئ او بس مې سه ویلاګو سه چې تاسې ما چې مخکې پروګرام وګورئ اول ما طرف نه سوما چې دا فلم ګوري ټولو ته دعا او سلامونه او نن چې کوم دی اکرم خان یک زمان دی زوی یې واده پروګرام دی او ماشاءالله ډېر خوستار روان دی الله دې کامیابه کړي او خدای پاک دې په دې رشتې کې هېڅکله خو داسې هغه نه راولي الله دې د قیمت پوره کبې ولري او ما طرف نه یک زمان دا ټولې فیملۍ ته ډېر ډېر دعا او سلامونه السلام علیکم مثل يبان لنا دي كانونا ابو سو خبر بسم الله الرحمن الرحيم مترف نطول السلام عليكم زهر رشيد خبركم ولد حاجي فوزل خان
او دو میا شزمان ما د زوی وده ده هغه ډیر په مینره غشتلی میا ولاد خوشحال کی لای جوړه خوشاله کی ولاد کامیاب کی میا دغه وده ټولته او ټولته د وده مبارک والسلام علیکم الو السلام علیکم اول خو زی جو ته ثانک یو مجا چینل چلی او یو چینل چې ګنده سبسکرایب کی او لایک کی میا شزمان د زوی وده ترغلی ډیر مزي دور روټه وا او الله دې دوه وده خیر خیر سره وګي ولاد خوشحال کوتي موتر به ټول ته مبارکي بسم الله الرحمن الرحیم نن مې ددا وځي وده ترغلی الله دې په خیر کې راځو کې الله دې دوه دې خوشحال اوسو او دوه چې څوک دوه ویډیو ګوري ټول لایک کې او شیر کې ها وای مو ته ټول ددا و سلام السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن دې شو زمون مې یو دو او با سلام ټول ته مبارک شه خوشی پملې ته ټول ته پوښې مې ټول زره ورته به صحیح برابرو ګرمونی یک نمبر السلام علیکم السلام علیکم اول امو یې کتور بو ته ټول ته ډېر ډېر دو ودو مبارک شه د دې شو زمون مې دې زوی دې اکرم ودرې الله تعالی دې په خیر سره وګي سوق شه د ایجاد افیشل پیج ویور دی ټول ته سلام کوم کسو بیماران و الله تعالی مور جوړ کا او به مبارک شه پاتو مری ټول ته پېملې ته ډېر مبارک شه الله دې دوه جوړي ټول عمر خوشاله لري او سوق چې ګوره سوق ور دور کې ټول ته دا سلام په مخه مو السلام علیکم ابراهیم السلام علیکم بس دا چې کوم دې شو زمان ما دې زیو ده او موږ ته په ټول ته ټول ته ډېر مبارک شه او دا خلک راغلي دي کوښښ او ډېر شکر ګرام دي او ډېر ښه په طریقا روان دي او با ټول خوشاله نه کوښښ ما موږ ته نو ډېر ډېر راغلي ډېر ډېر مننه ډېر ډېر مننه زه مې یم بردن لو یا کرام ودر ودو والله دې بس بخير سو کی او مې ته مدو شکر دوم ورکښه والله دې بخير خیر او برکات او الله دې شاو دونه دې شي الله دې ټول په خیر کې راځي او دونه وکړي ډېر مهرباني او د اجازه بھائی چینل دے ماشاء اللہ اور ہی کہی نو لائک کے شیئر کے اسپریڈ کے پوچھ ڈرا کا کہی اللہ دی کمی ان شاء اللہ السلام علیکم السلام علیکم اعجاز مانا پھل تو کوئی نمبر ون ٹو بری گا نا بس تو شکریہ تو کچھ تو مجھ سے ٹیم ایسو اسی اوردن میں جتا پیسے اخلے غال گنا چی ٹیم ہوتے اس تی پھر مانا وہ پیسے رہا مانا بس اپیڑی اخلے دور سے نیم خبر کنی بیاد پاتے دے چی بگی از بہت اصنی اشتا دا اول خود تو ڈیر ڈیر شکریہ اجاز پھر تو مجھ سے ٹیم ایسو لو و بس مو وقتی دو خبری بار بار کھوما تو خود اخپل کھوم نا ڈیر خوش ہو لیما چی دو مجھ سے دیما آگا کی ٹیم ایسو لو او بس اجاز خان سپورٹ کوے سپونسر کوے و کار چار سیوی آگا کوے اپا مگرو دے اجاز کوے بچپن دا او دې وروند ده خو بس په بیا ګروند ده السلام علیکم نن نن مو اسمه وته ده خو خا خا نظر په دې وکی سب نن نه خپا نه کی او نو په خدای څخه خبره په ټولو په دې خر پر والی وایدا واش نو څه و ټول دا اوس نو په دې ټول څه شو وایدا رحیم والی جوسف ته ډیر ډیر مننه چې تو موږ ته مکارو کړل او په دې وخت کې موږ برمنګم کیو او د شو زمون د دې زوی وته ده د رشید د دلور سره والا تعالی د دوه د کبیوب کی او د مو طرف نه د دوړو پملته د ود ډیر ډیر خوشی مبارک شي والا تعالی د پدی کی خیر او برکتونه وچي والا تعالی د دوباره اس کم لغام نه راولي او غم به اس کله نه راځي خو د ود یو بل باندې ټرست پکور ده چې کله ټرست وشي نو به ان شاء الله سره قائم دویم وي او موږ به د ود چې الله تعالی د ټول خوشاله و آباد ساتي السلام علیکم ڈر مہربانی ڈر مہربانی حوالے محترم پتو ستا وادم مبارک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایمو مشرون و کشرون السلام علیکم من 18 تاریخ اگست 2024 دو دے شزامون نزمی ودد ہے
امور اپنی چل کیو ماشاءاللہ دی جوز افیشل نا دسلطا مخاطب ما اول نوری جوز تو تا دی مولا طرف دیر دیر دی سپرند اگا ایکسٹرا چیتا دی مولا اگا تا رولی دیر اگر دی شرکاتو کو دا دیر دیر میرو بنی بل ماشاءاللہ جوز افیشل چکم دی سسکرابی کے لائک کے او شیری کے او دو بتا ماشاءاللہ دو یو ٹری پوش دو ایم ٹی بتا جوز وکری دا دی اگا تا رولی غریب پانی تا رولی موسرا دی شرکاتو کو پرشیک خدا حافظ بیا و سبیا و کنیم السلام علیکم او دوی شزمونی زیو ده خیر اصا شزمون دی پیم لیتا دی ورکی پیم لیتا دی دی رون براک شی اللہ تعالی دی ورستو غمون نر ولیو اللہ تعالی خوشو لکی دی دی خوشو لکی او دا غلی ماحول مو ولیدو یو ٹریپ خاتم شو غرد بل ٹریپ انو شروع کیجو که کرین شارا که مویت اپنا ٹول تا پجام دی اسلام علیکم السلام علیکم ایجو سے مویت اپنا دو دی جوز بختی اسیدون که ده دی مجھے خوش ملگرم ده و وڑی که ورورمون ده دی وده ترغلی ده توستک کور اپ کئی او مجھے دی دے کہ رغلی یو دی مجھ دی طرف نا دی ارباب مما می اللہ دیو بش کی دی اگے ٹولی پم لیتا دو ود عمر برک شاہ چ پاگے سو خوشحالی جی شو زمان دا تے می او پاتو دا تے می کرنل دا تے می کچا نومی پکی مون ای ریشی بی بی زبخنا گونما او سو چ پد مون خوشحالی جی دی اگے چ سمرا خپل پردی دی اگے ٹولو تے دو ود دی مودی زڑ دی کومی نا عمر برک شاہ او دی ایوڑ کی طرف نا چکوما پیملی دا وزیر اوبا میں اللہ دیو بشکی او رشید رشید دی مجا ملگر ہے دی اغلور دا اللہ تعالی دی دو ترکیمات ریزی پر دو رشتا خوستا ہو گرزی او ایمو دی طرف نا دی اللہ کو دی اوڑ کی طرف نا دوڑا چا سمر رشتا درون دی چا سوک پدے خوشولی جی ٹھولو تا ام براکشا او ایجوزا دی تو دیر دیر امان نورو را خواہ السلام علیکم ٹولو کتون کو تا ڈی ایم پک اخپل کتاب تیر کرلو خو پاتو دی او شو زمان دی او کرنل زمان دی یا غو پیم لیتا او دی رشید پیم لیتا ٹولو تا امبراک او دا جولا دی علامخ کی خوشولا کی ایجوز پکی لگیا دی او مطلب دست دی چه جرمنی تی بی بونت لو چی تا یو وقت کی بوتلی او پخو بودا خو اس بی او تا زوره که او چکنه لگه مولا برابر که چه دوان گروپ تا او مرگ نمخ که موشتا چکار رو که دو رسیدی او بچه سو که گوره اطولو تا دوا و سلام او دو مخ که دست شیر که او مزید تنواله او ایجاز زنده باد اسلام علیکم بس ایجاز با چینل با دیتاز تا مجا مخطی بیو نن دی پاتو دی ویره دی شو زمان دی زوی دی رشید ایلو سرا بلی ما دا او بس طول اخبر کلی ولارا غدیو وردی ردی را دے بوک دے تے خوشحالی دا نصیب کو میں ٹول مشمو چا ودن دی کری اللہ تعالی دی میں تم دے کے خوشحالی ہو سی او بس سمے طرح پر ٹول کدی ولا تا ٹول کتن کی دے جو ہمارے السلام علیکم السلام علیکم ایجاز اپیشل تاوال دیر دو سالوں میں مربونی چی طرح گلے ہوں مجھے تھا لکھا دما ٹیم دے ویس تو بلے بس شو زمان دے دیزوی ہو دے دی اے اغز را رشید د ایلور سره بس اعلی دی خوشاله خوش رنگ لري او دوړو په ملي ته موږ ته ډېر ډېر مبارک شه اعلی دی لکه خوشول لري اعلی دی بیا غمونه دوباره نه راوړي او یو ځای ته ډېر مننه ته ویستا او ټول ته موږ ته خپل ډېر ډېر دوه سلام او بس موږ به نیکس بل تر څه بیر اوسو او به د سکه کې خبرې وکړو السلام علیکم دونند شو زمان دی زوی او دی پادو دا دی بیرا او دی رشید دی لور وده ده اللہ تعالی دی پخیر سو کی خود دوارا خوشحالو کی تر اخیری کره او دی وده خود پخیر خیریت سو کی مای طرف نا کتون کتا او پیم دوارا پیم لیو تا امبرکی اسلام علیکم ای رحمان الرحیم نن دی مجا پیدوشی لکه پیبو برکی عمر کے پیدویو زدی 68 ما پاتوخون باندې زیات مشاور دی وخت د مونې کم پیژني موږ په دیوست به سکول کې کړی کې به یورو دوستو دی هغه وخت نو به دلته 69 کې موږ ورو دوارو نو وی چې موږ په دیوشي لکه هغه یو
یارو دوستون یو او ډیر کلوز یو ماشاءالله او بارت دمره واخ مو صف زه تر کو دو الحمدلله نن ا د د مسی و ده د پاتو او موږ په دې ډیر خوښ یو ولادي کمیوب کی ولادي ټول عمر خوشحال شوتی ولادي خپل د اسلام دی چترې لون دی کې وخت دې دې په عزت کې السلام علیکم په مخه السلام علیکم بس دوی میه دی خور وده ده دل دای میه دی شو زمانو با ازوی سره او دا طول مجمع را غلی ده دا میرا غلی ده دقیقه بگیروه والا الا دی دی طولو ایزاتو کی او ډیر ډیر امیر بونی دای تاسې الا دی دغه میا دغه میا کوم او میا خپل کوم دی میا خپل کله دی ډیر امیر بونی تاسې راځو الله موږ ذاتو وي ما طرفه بیا دی ګورو ته ډیر امیر بونی ټولې ټایم لته دی ډیر امیر بونی بس دې سم داو څه چې ته سم زمون په کیرو نه عمره ګورو بربر سره نه بربر شوم چې موز به وځه ترولو او په دې ټول موږ به تاسو په شهر وایلي چې په سټ او روغو خار سره او ټول ته مداوا سم قبول اسا خپل تمر دې شي وي مو بیا مو په ګورو او نو دې سره ما او ټول ته دا وسلام سلام علیکم دلته یو څه خبرې وکړم نو
ریکارڈ هم اوسو کو دی کی ډیر کنه لکه حال په کیرو وسو ټول مرګری کنه خبره په حال وو کی نو بس اخیری میسج تصور کیته اوس اخیری خو زم دی جواز اجاز خان افیشل په یوټیوب او دی فیسبوک کوم چینل چې دا پای کې دو میسج ورکونه وړه ما ټول مسلمانانو کتون کو تا چې بس دو ودې په دې کې په کامیاب کی او چې چا ودونه نوی شوی الله دې وته شی نیکماله صالحه شزی ورکی او چې چا ودونه وکړلو نو الله دې وته پکې برکات وچی او دو ودونه دې وته کامیاب کی او بس دو ایجاز سو ستا غادر کلو کوریجنگ او ایجاز طرف نا دی چینل طرف نا دی وادو والا تردیر دیرون براک شد یا ایزر او کدی اگه ویڈیو کی سغلطی شیوی دی میا مرگرو نا خپلو نا مشرانو نا میا بخونه غورو نا میا بخونه غورو با دی چینل او بلوی علام اسپارو ای بل کلیپ سر او بیا میلویجو انشاءاللہ او نیکس منیت انتظار کبھی اما خموشا اللہ حافظ بلو اجاز تو ریپیٹ شو تو سی ڈیڈ شکریہ کہ تو سی مجھ سے بدے شارٹ ٹائم کی ٹیم ہے سر لو بس نور سکو مجھ سے نشتا دا تو بس جڑا نہ بدے داو کو تو سی دوڑو تا کہ تو سی مجھ سے بدے شارٹ ٹائم کی دا ٹیم ہے سر لو بس اللہ مجھ سے دل رہا اللہ تو سی مجھ سے کم کون ماشا والا دی دو بچے می خوشول او ابود لری نو بس نور سے نشتا دا مویا طرف ما فهملی طرف تولو تا تولو تا بلکه تو آر دنیا منیه کلا پرسانو اگه تولو تا با سلامونه و مبارکه تولو تا سلام علیکم دوامی مشهد داستا اوز خبری اوکی بسم الله الرحمن الرحیم امام شیرون پیشیرون اسلام علیکم نن 18 تاریخ دی آگست 2024 دو دی شدامون دی زوی وده دی اکرزمون و دی رشید دی لور سرا نمورخیلو سرا وده دی و الله دی هغه جوړه خوشاله سوتی او مو تر پاتو سیتا تو کمرو ولا چې سمر راغلی دی نو مخ یو ټوله غلی ټوله ته ډیره ډیره مبارکي چې تو سی دی مسترا شرکت کو دی مورا خوشه کې مو شرکت هغه حساب وکستا او الله مو کمیب سوتا او ډوړ چنل چې کوم دی سبسکرایب کې خان افیشل اجاز خان افیشل او الله مو خوشاله سوتا الله مو دو چنل ډیره هغه کا چې سمر ترقی کول چې الله تمو کی وسلام